خدای د بلال د یو اذان د برکته د دې سپینو نه مخکې دغه تور جنت ته بوځه هغې که څه خطا کړي وي ماله سزا راکه زما په ثوابونو زما مور جنت ته بوځه د دې شعرونو خالق او د لره بل زړونو آواز منیر بنیري ته خواست کوم تاسې په درون استقبال شي چې راشي خپل خوش کلام ورسره شریک کړي منیر بنیري صاحب د زهر ژوند له خواږه راکه د زهر ژوند له خواږه راکه د تندې مرمه اوبه راکه ما زړه در کړی دی زړه راکه څانګې راټیټه شه خوله راکه که زه در جګ شوم راماته به دې کمه بسم الله الرحمن الرحیم ډېره مننه د بیټ بابا د دغې تنظیم پښتو ادبي کاروان د ملګرو ډېره مننه د ټولو بیټنو مننه دغه د وطن نه راغلي مشرانو مننه چې د خپلو کشرانو له وخت ورکو ستاسو د ټولو مسافرو مننه چې موږ له وخت راکو خبرې مشرانو وکړې زما کار شعر دی زه ورته شعرونه ووایم ډېره مننه او ډېرو خوږو خوږو شاعرانو شعرونه ووي نو اوس ما ته د خپل شعرونه مزه هم نه راکوي خو چې څه په مخه راتله هغه به درته ووایم یو دوه درې شعرونه دغې ټولو مسافرو ته ډالۍ چې په شونډو کې د څه مړاوې خندا کلي له راوړه په سترګو کې د تته شان رڼا کلي له راوړه ځواني دې د عربو په تودو شګو کې پرېښوه پیري دې د ناشنا خلکو ناشنا کلي له راوړه درهم دې په روپو باندې بدل کو زور کم شو ژوندی اوسې په غاښو کې دې سا کلي له راوړه ډېره مننه دغه دوه درې نور شعرونه چې د ړنګو بنګو لارو او کوڅو خیال مې ساتئ چې ننګ در باندې کومه د پښتو خیال مې ساتئ ګوتمه به وي ګومنځ به وي رومال به وي خوي به د لاس د ټولو نښو نښانو خیال مې ساتئ د رزق په تکلو ځم په ورانو ورکو لارو که مړ شومه یارانو د بچو خیال مې ساتئ ډېره مننه دوه درې شعرونه نور چې وتي له دایرې نه یو مختې په ټپه کې یو شیخ کاکا خفه نه شې مونږ په نشه کې یو برج خلیفه راته مسجد شیخ زاید راته برج خلیفه راته مسجد شیخ زاید ښکاري ستا موټر مو ووخو غیر دې په لانجه کې یو ما پې مشکل جوړ وشي موږ تاوان منو که نه یو دې په ویزه کې یو او بل دې په کوټه کې یو ډېره مننه ما پې مشکل جوړ وشي مونږ تاوان منو که نه یو دې په ویزه کې یو بل دې په کوټه کې یو ډېره مننه امیر صاحب ژوندی اوسې ګزاره به په لیدکي کوو غربت دی زه له تیلو د خوارۍ ډیوه خرڅومه د څو ورځو د ډوډۍ قیمت پې کېږي د واده ګوتمې یوه خرڅومه د څو ورځو د ډوډۍ قیمت پې کېږي د واده ګوتمې یوه خرڅومه د نیازبین او د رنځور لالي علاج له دا یوه سترګه یوه ګرده خرڅومه تالاشي واخله پوله سرنګ دوکه کړې نه نشه کوم او نه نشه خرڅومه لیوني دي څوک چې ما غستل غواړي ډېره مننه لیوني دي څوک چې ما غستل غواړي ناخبره دي خو زه هغه خرڅومه که د خندا یم نو باید خندا را پورې وکړه خبرې سپکې وکړه ستغې وکړه سپورې وکړه ستا اصلیت تصویروي ستا تربیت را ښایي که ستړی وې شوی نه یې یو څو کنځلې نورې وکړه په خپله خاوره مونږ اختیار د بل چا چرته منو دا بدماشي دي دا ټک ته پولې پورې وکړه په خپله خاوره مونږ اختیار د بل چا چرته منو دا بدماشي دي د اټک د پولې پورې وکړه په سپین پړونې خوله د اننګو وچه کړه ویلې اختره لکه جامې کوې نو تورې وکړه لږې به شډلې وي مټاکې وي اوره خبرې به مې پاکې وي ونو ته په څانګو باندې مخېجه لنډې لنډې لارې خطرناکې وي هېڅ نشه مشه تماشه نه کوي ځینې خلک هسې په هوا کې وي او پیغلې چې بې روره وي بې شوره وي پیغلې چې خپلواکې وي چالاکې وي ډېره مننه دغه نظم درته وایم چې د ژمي یخه شپه وه نری باران ورېدو موبایل وټنګېدو ماله هم خوب نه راتلو بس جور هوا مې غستو چې مې سلام ور واچو ویلې ته لا ویښې ویل مې جي جناب څوک ویلې ما نه پېژنې ته منیر جان یې که نه
بس د دې غږ سره مې زړه داسې ونړېد او بیا چې په ځان پوهېدم سحر رڼا خوره وه. بیا مې موبایل راواخیست، پکې د هغې شمېرې نه یو پیغام راغلی و. پکې لیکلي و چې بې له تا ژوند دی بلا ګران دی، په سرو لمبو کې مې ګزران دی، خال مې په خپلو اوښکو وران دی، جانانه غم دی مسلمان دی، ما د ملا د بانګ نه مخکې پاسوي. ډېره مننه. مونږ سره د سرو شرابو څکلو روپۍ چرته دي؟ تاسو په روپو کېږئ او ښکلو روپۍ چرته دي؟ مونږ د وربشو په ډوډۍ د ژمي شپې روڼ کړې، مونږ سره په ډمو د شیندلو روپۍ چرته دي؟ مونږ د وربشو په ډوډۍ د ژمي شپې روڼ کړې، مونږ سره په ډمو د شیندلو روپۍ چرته دي؟ تاسو چې څه غواړئ هغه هر یو څیز روپۍ غواړي، ما سره بچیانو نازولو روپۍ چرته دي؟ ربه د کعبې نه تاوېده هم هسې نه کېږي، جیب کې مې ستا لوی کور له د تللو روپۍ چرته دي؟ ربه د کعبې نه تاوېده هم هسې نه کېږي، جیب کې مې ستا لوی کور له د تللو روپۍ چرته دي؟ ستا له پنګ لوپر منیر د هرې سیالۍ پاتې دی، ژوند له په مزو د تېرولو روپۍ چرته دي؟ د سترګو د جنګونو عادت یاره، د نیزو او تورو جنګ به دې خوښ نه شي، د شیشې په محلونو کې لوی شویه دا چوپال او دا ملنګ به دې خوښ نه شي، جار د پیو د پیروي په شان سپینه نه زما دا سوی رنګ به دې خوښ نه شي، تا ټول عمر د انګورو بسکلي د تیرا د غرونو بنګ به دې خوښ نه شي، ټول عمر د انګورو بسکلي د تیرا د غرونو بنګ به دې خوښ نه شي، په صراط مستقیم روان ته وایه منیر جان لوپر لپنګ به دې خوښ نه شي. دغه اخیری نظم درته وایم او بیا بس کومه دا ټنګ ټکور سپوږمۍ ته وړو، زو دا شور سپوږمۍ ته وړو، ځان سره یو څو یاران وچ په زور سپوږمۍ ته وړو، یا سپین مخو ستاسو نه زړونه تور سپوږمۍ ته وړو، بوټي د انګور او بنګ درې څلور سپوږمۍ ته وړو، دا خلک بنیته دی مونږ ترې کور سپوږمۍ ته وړو، دواړه د دعا چینې پلار او مور سپوږمۍ ته وړو. دغه